نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپلو ملګرو سره ناستو او ورته ویې فرمایل که څوک غواړي جنتي کس وویني په دنیا کې اوس یو کس په تاسو باندې راوړي. نو یو صحابي راواخوته چې هغه خپلې څپړې په چپ لاس کې نیولې وي او ږیرې یې لالمده وه د اوداسه په اوبو باندې کېناسته. سبا له بیا دغسې وشوه. نبي صلی الله علیه وسلم ویل دغه خبره تکرار کړه که څوک غواړي چې یو جنتي کس وویني یو تن به ورسره واوړي. بیا هم هغه صحابي و. بل سبا له بیا دغسې خبرې وکړه بیا هم هغه صحابي راغلی. عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه ویل چې دا کوم عمل به کوي؟ نه لاړ دې کس ته ویله چې ما د خپل پلار سره بحث کړی دی چې او دا مې قسم کړی دی چې زه به 3 ورځې کور ته نه درځم. یو بانې ورته وکړه ایا ته کولی شې ما له د شپې ځای راکړې؟ هغه ورته ویل او راتلی شي. دا صحابي د دې دپاره لاړ چې دا کم عمل د دې وګوري چې د شپې به دا کم عمل کوي. شپه شوه پرېوتل، صحابي پروت دی لیکن نه وده کېږي، دا به اوس راپاڅېږي کم عمل به کوي. ساره پورې دغه صحابي و د سهار په اذان راپاڅېد. دې صحابي ویل چې شاید کېدی شي بیمار به و، ستړی به و راپانڅېده. سبا شپې ته انتظار وکړو. سبا شپه چې شوه بیا وده شول. دا یخ دی یخ دی یخ دی، دا د شپې مقصې وده دی. کله راپاڅېږي رایخ شي په ډډه واوړي سبحان الله استغفر الله الله اکبر داسې اذکار وی بېرته په دې بله ډډه پرېوځي. بیا سهاره پورې وده و. درېیم سهار شو، په درېیمه شپه باندې بیا پرېوتل او بیا دا په انتظار و چې اوس به راپاڅېږي او عمل به کوي، نفلونه به کوي، دعاګانې به کوي، جړاګانې به کوي، تلاوتونه به کوي. د سهاره پورې وده و. چې سهار شه درېیم سهار شو ورته وویله وایي ځوانه ما نه خپل پلار سره بحث کړی دی، نه مې لانجه کړې ده، نه مې قسم کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم ستا باره کې داسې خبره کړې ده دا جنتي کس دی، ته کوم عمل کې ما خو تا کې یو عمل ونه لیده، نو دا تا کې کوم عمل دی؟ هغه ورته ویل زه کوم عمل ما کې نشته دی، همدغه چې عام تاسو سره ګرځم او فرض مونځ کوم وغیره. وایي ښه تعجب یې وکړو. روان شو بیا ورته ویلې وایي راواپس شه. وایي نور کوم عمل ما کې نه ښکاري، خو یو عمل ما کې شته دی، دا شته دی غیر انی لا اجد فی نفسی لاحد من المسلمین وایي زه غشا ولا احسد احدا. و یو عمل لا دا کشته چې زه یو مسلمان سره دوکه نه کوم، بل دا چې حسد نه کوم د چا سره. سبحان الله. هغه ورته همدغه عمل دی تا کې دوکه مسلمان سره نه کوم، حسد نه کوم چې یو چا ته الله یو نعمت ورکړی او زه حسد وکړم. حسد ویم دې ته چې لکه ولې الله ورکړی دی او زړه یې سوځي او دغه کوي، نو دا عمل لا پکې دی. سبحان الله. تاسو سوچ کوئ دا عمل زموږ مقصد دی چې حسد نه کول، یو مسلمان سره دوکه نه کول انسان جنتي ګرځوي. ولو که ته د شپې تهجد نه کې، د شپې تلاوتونه نه کې، ډېر نفلونه نه کې، ډېر اعمال نه کې، دا فرض منځ عام اعمال چې دی دا کې ته به جنتي. الله زموږ سینې د حسدون نه وساتي. عزتمندو دا پاکول پکار دي. هر یو مسلمان دې ځان وسوتلي څونه ما کې حسد دی، خپل خپلوانو ته لرې خلک خلاصه کې پلانکي خان بنګله جوړه کړې ده، پلانکي خان سره دکان دی، پلانکي خان سره دونه پیسې دي، د هغې کور جوړ او د هغې بچي دي او د هغې دا دی، زړه سړی خوري نه، بلکې داسې وي والله دې وله نور هم زیات کړي، والله مال یې راکړه. دا کول پکار دي چې الله پاک مونږ جنتین جوړ کړي.